نصر الله خټک صاحب د خدای خاورو سره وبخي چې اخر عمر کې هغه به هر دویم ورځ رالو او زمونږ بابا سره بدل ته ناستو او په دغه کمره کې باغی خبرې کولې نو هغه انسان ته راوستې دلته او خلکو سره انټروډیوس کې او خلکو ته ورمخکې کې چې دا پرویز خټک دی او دا یو شی ما راوستو د پنجاب نه دلته او سیاست وکړي نو تا د هغه سره په اخر عمر کې څه وکړو دغه دوکه زما پلار ضرور کړې ده چې کله ته په چرسو کې په جیلم کې ونیولی شوې نو لطیف خان بابا ته ټلیفون وکړو چې اوس به په خدای شي او په تا به شي او دا سړی را خلاص کا نو په جنرال اختر عبدالرحمن باندې په هغه ټایم کې ته د هغې نه را خلاص کې دغه دوکه مې پلار ضرور کړې ده بیا ته ما ته ووایه د دوکې خبره کې نو تا خپل رور سره څه وکړو سکه رور سره چې د هغه په شان رور دی زه وایم چې هر چا له خدای ورکي تو آپ مجھے یہ بتائیں خټک صاحب چې ماروسی سیاست چې کم دی نو ستا زامنو ته نشته دی چې دوه د ایم پی ایګان کو هغه ماروسی نه دي د هغې نه پس جمشید نو ستا نه دوه سپېږمو ته راغلی و چې د مرګ نه خدای د خاورو سره وبخي نو د یو کال مخکې تا سره د هغه بول چال خبرې بندې شوي وې خو ما دا خبرې په ژوند کې نه کړي دي او نه مې کولې خو ته چې نو د چرسو دا سګرټ دې بند کا لږ عقل نه کار والا ته د خلکو مشران قبرونه مه راوباسه نو خلک به تا ته خبرې نه کوي نن زما د څو ورځو نه پروګرام و چې زه به یو وضاحت کول غواړم د څه خبرو نو الحمدلله پرون د کاکا صاحب ورسو شو ما دا خیر خیریت سره وشي خبره داسې ده جي چې مونږه مشرانو ته داسې کردار پکار دی داسې طریقه کار پکار دی چې د هغې نه زموږ را روان نسل چې کوم دی نو هغه څه متاثره شي او هغه چې کوم دی نو څه ټیک کردار او ټیک خبره باندې روان شي نن سبا زمونږ په ډسټرکټ نوخار کې پرویز خټک چې کوم دی نو هغه یو ځل زما والد صاحب میاں جمال شاه کاکا خیل خدای دې خاورو سره وبخي نو هغه پسې بې ضرورته خبرې وکړې نو ما درګذر کا بیا د هغې نه پس دویم ځلې بیا وکړې اوس پرون دی کو بله ورځ نو هغه بیا هغې پسې خبرې وکړې نو د هرې خبرې یو حد وي نو زه صرف دا ویل غواړم چې زمونږ مشران چې کوم نو د الله شکر دی نه چرې د کنځلو سیاست یې کړی دی نه چېرته داسې خبرې کړي دي چې د چا زړه د هغې نه ازار شوی الیکشنونه به کېدو الیکشنونه مو وکړو او خبره به خلاصه شوه خو بابا سره د هغه وخت کې وګورئ اجمل خټک صاحب و خدای خاورو سره وبخي نو څونه په طریقه باندې دا سیاست و خو قاضي صاحب و خو نور داسې مشرانو نو زه صرف دا ویل غواړم چې پرویز خټک صاحب تاسو ما ته دا ووایئ چې پرونه تاسو زما والد صاحب بله ورځ یاد کو چې هغه چې کوم دی نو دوکه به کوله او په دوکې سیاست و نو زه صرف تاسو ته دا ویل غواړم چې خټک صاحب دوکې کو تفصیل بیان کول غواړئ نو نصر الله خټک صاحب د خدای خاورو سره وبخي چې اخر عمر کې هغه به هر دویم ورځ رالو او زمونږ بابا سره بدل ته ناستو او په دغه کمره کې باغی خبرې کولې نو هغه انسان ته راوستې دلته او خلکو سره انټروډیوس کې او خلکو ته ورمخکې کې چې دا پرویز خټک دی او دا یو شی ما راوستو د پنجاب نه دلته او سیاست وکړي نو تا د هغه سره په اخر عمر کې څه وکړو نو آیا دا دوکه ده او که دوکه نه ده بیا تر دوکې خبره کې نو لطیف خان دی خدای خاورو سره وبخي په عمر کې هغه چاته سپکه خبره نه ده کړې د عمران او د عبدالرحمن خټک دی والد صاحب نو دا آیا دوکه ده دغه دوکه زما پلار ضرور کړې ده
چې کله ته په چرسو کې په جیلم کې ونیولی شوې نو لطیف خان بابا ته ټلیفون وکړو چې اوس به په خدای شي او په تا به شي او دا سړی را خلاص کا. نو په جنرال اختر عبدالرحمن باندې په هغه ټایم کې ته د هغې نه را خلاص کې. دغه دوکه مې پلار ضرور کړې ده، خو د لطیف خان په وینا باندې د هغه په پیسو باندې تا ټول عمر سیاست وکړو، ټول عمر د لطیف خان په پیسو تا سیاست وکړو او تا د هغه زامنو سره بیا څه وکړو. دغه خبره بالکل خو دوکې په حساب باندې ته راولې نو بالکل ټیک ده. تا عبدالرحمن سره څه وکړو، تا عمران غریب دی هغه به هم څو ورځې پس تا ته پته ولګي هم د 2 سپېږمونه تا راغلی دی. بیا ته ما ته ووایه د دوکې خبره کوې نو تا خپل رور سره څه وکړو، سکه رور سره چې د هغه په شان رور دی. زه وایم چې هر چا له خدای ورکړي، په عمر کې هغه تا ته چېرته گفت و شنید نه دی کړی، ټول عمر تا ته هغه چېرته دویمه خبره نه ده کړې. واړه مونږ لوی شو او ته ما ته یو الیکشن ووایه، یو الیکشن که نه چې تا په خپله کړی، ټول الیکشنونه تا ته هغه وکړو، ټول سیاست تا ته هغه وچلولو او ته اوس اسلام آباد ته بله ورځ رالی او ته په میټینګ کې کېناستې او تا هلته به خلکو ته ووایي پی ٹی آئی او مشرانو ته کہ میں ماروسی سیاست نہیں کر رہا ہوں ورنہ میں اپنے بھتیجوں کو ٹکٹ دے دیتا. تو آپ مجھے یہ بتائیں خٹک صاحب کہ ماروسی سیاست چې کم دی نو ستا زامنو ته نشته دی چې دوه د ایم پی ایګان کو هغه ماروسی نه دي او چې احد غریب ته خبره راغله نو هغه ماروسی شو. نو دا دوکه نه ده چې ته زمونږ پلار یادې چې هغه په دوکو سیاست کولو. نو دوکه بازه ته ما ته د دې خبرو جواب راکا. د هغې نه پس جمشید نو ستا نه 2 سپېږمو ته راغلی و چې د مرګ نه خدای د خاورو سره وبخي نو د 1 کال مخکې تا سره د هغه بول چال خبرې بندې شوي وې، تا ته د دې علم نشته چې تا هغه سره کمې کمې لوبې وکړې. نو دې رونو خو موږ ته به زړه خبرې به کولې، خو ما دا خبرې په ژوند کې نه کړي دي او نه مې کولې. خو ته چې نو د چرسو دا سګرټ دې بند کا، لږ عقل نه کار والا، ته د خلکو مشران قبرونه مه راوباسه نو خلک به تا ته خبرې نه کوي. د هغې نه پس چې دی نو جمشید ته ما ته دلته کمرې ته رالې قرآنلې راشه جومات ته ته مو ووایه او زم درته وایم چې جومات ته ته کمرې ته ما ته رالې او ما ته کېناستې چې جمشید ته ورشه او ستا نه بغیر هغه د هېچ چا خبره نه اوري او هغه ته دا ووایه چې نور د دنیا هر څه دې کي خو زما ښځه دې نه کنځي. نو زه د سره لاړم او هغه نه مې د معافي وغوسته او ستاسو له مې ورسره وکړه. دغه دوکه دا جمال چا مې چې تا یاد کړی دی خدای خاورو سره وبخي، دغه زوی هغه تا سره دغه دوکه کړې ده او د نورو دوکو تفصیل به زه تا ته بیا بیان کړم. چېرته ستا د یو خبرې به زه تا د تفصیل د 83 نه بیان کړم، د 83 نه. نو هسې زما خوله مه کولاوه، شریفانو خلک ګوتې مه وروړه، ته پوه شوې. نو ستا به ډېره مهرباني او زه تا ته دا اخري ځل دا وارننګ در کوم چې د خپل خولې ته د واک ورکړه. دا چرسو چې دا ته راوړېدلی او دا چرسو ډبي چې ټوسار نه ماښام پورې سکې دا بند کا او د عوامو خدمت شروع کا. نو ته موږ ته فضول هسې دغه خبره چې رور ستا نه نازاله، بچي ستا نه پریشانه، خاندان ستا نه پریشانه، کلی ستا نه پریشانه، ځانه د فرعون جوړ کړی دی. نو دا ستا کرتوتونه دي او دا ستا حرکتونه دي. نو زه تا ته اخري ځل دا وارننګ در کوم خو نن نه پسه تا زما پلار یا زمونږ مشران چې کم دغه دي تا کې لږ حیا غیرت وي نو ته راشه زمونږ سره خبرې وکړه، ژوندو سره خبرې وکړه چې کم ځای دې خوښي دا چوک دې خوښي سبا دلته راشه. کویس ستا کور ته زه سبا درشم ماڼکي کې ستا ګیټ مخې ته چې کم ځای دې خوښي ما ته خپل ځای وښایه، هلته به زه درشم. کم ټایم ستا خوښي ما ته ته ځای وښایه. نو دا د زه اخري ځل وایم چې خو نن نه پس تا فضول خبرې وکړې یا تا نورې داسې څه کیسې وکړې نو زما خوله چې کومه ده او زما تا ته بیا زه په ورځ کې به ته ستوري وښیم. شکریه.